که توی هر یو ځای دی په سمه او په غرونو یې د سرو وینو سپرلی دی. نظم دا عنوان یې دا نو نظم دا سوات سپرلی او بنوګل محبه د میرز د بنی و د سوات یوه داسې رشته چې په ټوله دنیا کې د دوه سرې عمان سره د انسان سره چې په هر سپرلی کې تازه کېږي او د یوه ښار خلک ډالې ډالې یې درې مې ادې که خوشي کوي ادې که سرینه کوي او بیار سي یو مستقل روایت دی خو هغه ختم شوه ده په دې موضوع باندې دا نظم ده. زما ملګریا زما سوات ملګریا حال وایا څنګه دې حالات ملګریا زما هم زړه درته پخېږي سخو نوی تازه کړه عنایات ملګریا زه خو دعا درته کولی شمه الله دې حل کړه مشکلات ملګریا هاغه چې ته یې د نظره کړلی هاغه نظر دې خدای کړي مات ملګریا وایا هغسې لا نفرت نفرت یې که شتا د مینې امکانات ملګریا چینار دې څه وایي ګډېږي که نه که سحر باد سره زنګېږي که نه چینې دې څنګه دي اوبه دي پکې کلا هغسې پکې وینې ښکاري هغسې ټول وجود یې وینې وینې که چېرته واورې پکې سپینې ښکاري تاودو بارودو ولې کړي دي که د غرونو څوکې دې واورینې ښکاري د غرونو غېږې دې د زړه په وینو که د سپرلو په رنګ رنګینې ښکاري فضا دې هغسې لوګي لوګي ده که څه اثر پکې د مینې ښکاري سپرلی راغلی ورته څه ووایم دروغ که حال ورته د زړه ووایم سپرلی خو وایي چې د سوات ورځې دي د روایاتو د پاللو ورځې د دوو ملګرو د دعا او سلام هم د لیدلو او کتلو ورځې په فضاګټ د بنووالې ګډا هم د ټپو او د غزلو ورځې مدین بحرین ملم جبې کلام ته هم مرغزار ته د ورتلو ورځې د شفتالو د الوچو اخروټو هم د املوکو د خوړلو ورځې سپرلی خو وایي چې بچو ته وایا چې بسم الله کوي زلمو ته وایا ونه ملګریا زما سوات ملګریا زه بنو ګل د یو بهتاج ملګری خو د پښتو په روایاتو پورا هم دې د رسم او رواج ملګری هم دې د مینې حقیقي دعویدار نه د انار نه د اناج ملګری زما او ستا طبیعتونه یو شان زما مزاج ستا د مزاج ملګری زما او ستا سماجي ژوند په یو رنګ زما سماج ستا د سماج ملګری زما او ستا یو عظیمه رشته یو عظیمه او قدیمه رشته دغه رشته د یادولو رشته سپرلی هم را یادوي اخته دی سپرلی مې بیا په ترخ کې ګوتې وهي وزر مې بیا تخیروي اخته دی سپرلی مې بیا اخته دی زړه تخنوي زلمی احساس مې لمسوي اخته دی کله درې د کړي مور او کله د ملکنډ ذکر کوي اخته دی کله مې خیال کې په سیدو شریف کې کله کابل کې ګرځوي اخته دی کله د تیر وخت حوالې را کوي احساس د تیرې زمانې را کوي هاغه لمحې را یادوي چې پکې زما ټول ژڼې به دعا ته درتلل دعا به هسې بهانه وه دوی به ستا د ښکلا رنګ او رڼا ته درتلل د ژڼیتوبې د اظهار دپاره زما د غېږې نه به تا ته درتلل زما د غېږې جنت خوښې ژڼې ستا جنتي آب و هوا ته درتلل ما به نوګل به رخصتۍ ورکوو او دوی به ډلې ډلې سوا ته درتلل سپرلی دې ټولې رنګینۍ یادوي و نه دی درد ده دی سلګۍ یادوي سپرلی راغلی ورته څه ووایي د دې بې حیثه سپرلی څه دی جواب ښکلا دې ستا یې خو محسوس یې نه دی ستا په ښکلا را نازل شوی عذاب زما په حال باندې هم نه ځورېږي سره د دې چې حال مې ویني خراب نه مې ماشوم په کړ کړ خاندي نه مې ژڼیا تڼه چوي نشته شباب نه خو رمبیل چمبیل ته چا په غاړه نه خو د چا په لاس کې ویني ګلاب نخو مبینی نخو دا چوک بازار رنگین مزدگر نخو مبینی لونگین مزدگر
زما ملګریا زما سوات ملګریا پدا سے حال کے اس پر لے سلری حق زما ملګریا زما سوات ملګریا پدا سے حال کے اس پر لے سلری حق چموں جنا کو دیکھ انداز او توی نمو په بد نمو په خلری حق زموں چ دکھ محسوس اول نشی زموں په سب باندې هم نلری حق اس پر لے چ سوچ کوي نظر خو کوي نمو په سوچ نمو په زړه لری حق حل اس پر لے په هر صحت لری چ کله هر څوک د ژوند نه لری حق کله چ ټول پر دی او خپل خوشحال وي کله چ سوات او بنو ګل خوشحال وي کله چ نه په سوات کې شر په ګډا نه په کې ویني نه په کې ښکاری جنازه د امن کله چ نه په بنو ګل کې ماتم کله چې نه په بنو ګل کې ماتم نه په کې غر کې بیڑا د امن کله چ سوات وي مینا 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 هم یې ژوندون مینا مناد امن کله چې وی د بنو ګل په شوندو غزل د مینه او نغمه د امن کله چې امن امن وی بنو ګل کله چې سوات وی غوړه د امن هله وزس پر لې منو سواتا هله وژنی در لیکم سواتا